إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا ده تقابلا وس بشارت رو ده هجرت ام پکی پا اول زل رو روز تو بیاد دی متعلق احکامات بیانی بشک آ کسان چی مان را وڑ دے اول الذين هاجروا وجاهدوا عطف خو تقاضا د مغایرت کوي خو معمولی مغایرت هم کافی کیږي نو دا عطف صفت علی صفت کې یا عطف د خاص په عام باندې دا ځنه چې مؤمن جدا دی او مهاجر او مجاهد جدا دی او یو شی دی ټول او آ کسان چې هجرت کړی دی معنی تکلیف بھی دومره راغی چې خپل مملکت یې پرېښود هم حسب تم دلان دی کنه او جهاد او جهاد کو دوړو سره فی سبیل الله لګوا دا د درې واړو سره بار بار لګی د دې وجه نه چې د دې هغه حالت ډیر خطرناک دی انفاق سرم فی سبیل الله لګی جهاد سرم فی سبیل الله لګی هجرت سرم فی سبیل الله لګی او دغه خاص قتال سرم فی سبیل الله لګی ځکه چې شیطان دی پریک دینا کو ته انفاق کیل ته دل نیت خطا کی کو هجرت کی نیت دل خطا کی جہاد کی نیت دل خطا کی قتال کی نیت دل خطا کی بالکل تیار و تولار دے چاول خو دی ته جوړی چې دا کار او نه کی او کو ته په زورو کې چې نه زخه به کومه بیا دل نیت خطا کی او دومره خبيث دی په دی وجه بار بار رولی فی سبیل الله فی سبیل الله فی سبیل الله حتى حديث كو سر مزيد وي والله اعلم بمن في سبيل الله ده دمر خطرناك مقام ده ده في سبيل الله بدوار سر دلتا لگا وي اولئك يرجون رحمة الله ده كسان تمساتي ده الله ده رحمت ده دي صفت ذكر كخ عباسي وين ده خبر پا مان ده انشاء ده مانی دا کسان تم دی او ساتی دا اللہ دا رحمت چا اللہ بولو رحمت ورکی بیا بشارت شو او اللہ دے بخون کے او مہربان مانی دا ایمان حجرت و جہاد سرت اسے لگ گناہوں نے شیوی دی نو اللہ بولو تو بخنو کی کنے مہربانی بو کی دا پحال یسألونک عن الخمر والمیسر دا دغا مسلسل سوالات پا دغا طریقہ چلے دل چرا دا تکالیف راضی بخی مونگو تکالیف و صبر دا دو قسم دے پا دے اعتبار چرا تو یو کار اوکا داغ کول و مشقت برداشت کے دا صبر دے دا تو دا کار مکوا زانت منکا دا دے منکول و مشقت برداشت کے دا بگی بل صبر سو دا تو صبر عن المعاصی ربط یاغی سردار ہے نو د شراب او د جواره نه منع کېدل دا خو ډېر ګران کار دی دې په دې مناسبت دلته وړو تپوس کوي دا خلک ستانه په باره د شرابو کې والمیسر او په باره د جواره کې نو دواړه د ځینو چې ارسو کې پیژني هغه وخت کې کو امیانو کو مولیانو کو د مکې مشرکانو اکو اخوا یهودیانو یا منافقانو مسلمانانو قاسم پیژندل دے وجن دے تعریف نہ کیا ہوں دادا صحابہ کرام نہ بازی روایت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل دی چدا تعریف ولا بیا عام کڑے دے چیو خدا کا جواری دے چ خلق کی کئی دا خور سو پی جنہ خدا حرام خو بے او فرمائیں دے لگا عام کڑلا چ کل شین الہاک عن ذکر اللہ و عن الصلاۃ رسبو فہو میسر سورہ مائدہ کی بم دے تعریف تے اشاروں کی امام احمد رحم اللہ تاغیو کتاب دے کتاب الزہد و توئی دے مسند نہ علاوہ دے آگے کے بیا داغ راول قاسم نے را نقل کرے چ میسر سشے دے
ار اغشه چې تا د الله د ذکر نه او د دینی کارونه غافل کئ نو دا به ګورې جواری وي. لکه اشتراکی مونږ وی کنه چې اشتراکی عموم دی نو داسې جواری کې عموم دی کنه. شراب معلوم خو نو تپوس کئ دېستان په بار د شرابو کې نه شراب اسکلو کې او تجارت وغیرہ خو پکې سم داخل دی او جواره کولو کې دا چونکی ابتدا ده نو شهی سړی خدا سے پاسان نه منع کیږي کنه. نو اول یو ته مړ ولې داسې کار کې چې خیر پکې لګ دی او شر پکې ډیر دی. تا ګور اسلامی تعلیمات تا ګور سم ګر د رحم او د شفقت نه ډک دی. خو ولې داسې کار کې قل تو یا فیهما په دې دواړو کې مانند دې دواړو په کولو کې فی فعلهما اسم کبیر گناہ دا ډیر غټه دواړه کبایر دي کنه. و منافع للناس او سفیدشت خلق له خوا غلګی دي کنه. ماتو دینم دا قیدر وباسا چې هر هغه شی چې د هغې فایده کمه ده او نقصان یې ډېر دی نو دا مه کوه. دا د آیت حاصل داشه دا قاعده پکې راغله. و اسمهما اکبر من نفعهما خو ګناه د دې دواړو ډېره غټه ده د فایدې د دې دواړو نه. یو ربط خو دغه او بل ربط ورسره دام دی وروستو ربا کې به هم دا ووایو چې دا انفاق فی سبیل الله خو مقصودی شے دے پہ شریعت اسلامی کی ابتدا کی من پوصولو کی ذکر کو. نو ار اغا شے چاگا دا دے مخ ترازی کنا نو ادا مکوا دا ختم کخ. نو روز تو بوئی سودو سودگر سڑے گورے انفاق نکی خوا. نو دل تاوئی جواری جوارگر سڑے چا دے اغا بس انفاق ہو کی خوا. آوئی منگزان لے پتا کنی پو گٹو لے خوا. او یا وی توی چې حرامو نبا خیرات نه کنه ما سره ټوله حرامي د جوارې ګټه ز سه وکمخ. نو الله وی جواری ولې کې می کاوه. نو یو ربط بو سره د غم شيخه چې حرامي ګټه نه ځان لره ساته زکه د انفاق نه دی وباسي. نو پاره مناسبت آیت کې دنه دا بیا ورو وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ دی تپوس کی استانہ چیز سے شئی خرچ کو کم مال خرچ کو یا سمر خرچ کو. نو تو تا جواب کی وَيَا الْعَفْوَى الْعَفْوَى مانی انفق الْعَفْوَى اغ مال چی کم استاد ضروریاتون سیوا دے دیتا عفو ہوئی سیوا مال دے دا خرچ کا خرچ چھ کم ستا ضرورت ہے ہم خرچ کوا. اما تی دا بیا سو خدا ورپسی مستقل عنوان دے لور کی باب الانفاق انور سورتون کی با داغی ذکر کی زی پزے و احادیث دے باب کی دیر زیاد تی دیر لوی تفصیل کرے نو پاگی کی بیا دا عفو وضاحت کرے دے چ عفو سے شعر کذالک یبین اللہ لکم الایات ان دغه سے بیانی اللہ تعالی تخبل احکامات لعلکم تتفکرون دا پار دی چې تاسو فکر وکړئ. دا فکر یې پاول ځل رو بعضی فکر نہ مراد رائے والی وی رائے پا دین اسلام کی نشتہ دے حالکہ قرآن بار بار وی فکر کا وقت آغا رائے چی دا قرآن و سنت مقابلی آغا ناروا دا. نور فکر پا احکامات و اسلام یو کی یا مخ کی منگوی دلائل عقلیہ دا قطول فکر سر معلومی گیا. نو فکر او سوچ کول دا خو مامور بھی ہی دے بعضی پا دین کوئی رائے نہ مخالف شن ہوئی دا فکر نہ مالک دا خو قرآن سو زلہ ویلے سمرہ قرآنی آیتون نہ منکر کیے گیا
تتفکرون فکر کوا فی الدنیا والآخرہ معنی دنیایی کارونه دی و سره مقابله کې د آخرت د دین کارونه دی نو تو وایا چیرې دا دنیا خیر دی او دا بلکې د آخرت خیر دی کم یو مخکې کول غواړي دا فکر کوا دا سوچ وکا په خپل ستا ذهن ته یو حکم راځي ویسألونک عن الیتاما نو دغه آخره چې آخرت غم کوم کنه نو دا څنګه حکم اخلو دا څوکم چې ناست یم او د آخرت غمونه مې بس ذهن ته اچولي دي او جاړمه دا د آخرت غم دی نه هغې له څه کول په کار دي په هغې کولو کې یو دا دی چې په یتیمانو رحم وکړه د هغې خیرخواهي لټوه د هغې مال مه خوره دیم په اول ځل راوړو دا مروستو بیا ګوره خاص کر سورہ نساء کې څومره تفصیل سره دا مسله ته ذکر کوي دلته لنډ راوړي تپوس کوي دېستانه په بار د یتیمانو کې چې د دې سره څنګه معاملات کو قل تو وایه اصلاح لهم خیر بس لنډه خبره راوړه خیر خواهی د دې بس دا ښه کار دی د دې خیر خواهی لټاوه چې تا ته په کوم کار کې د دې خیر خواهی ښکاری بس هغه کوا د یو عظیمه قاعده ذکر کړه دا وسره اوس په دې مناسبت عام واقع یو امر دی هغه ذکر کوي او خلکو ته پای کې تکلیف هم وي ادا دی چې یتیم دی اوس کور ته راوستو او د هغه مال دی د هغې هم ته متولي شولې نو ته که اوس کور کې وای چېره د ده دا خرچي چې دي نو دا به ځان لکو د ده په پیسو به ځان له وړه وړو تلکارې به وړو د ده چې کوم هوایي جي هغه به ځان له وړو او خپل به ځان لئ نو دا خو ډېر ګران کار دی دا کار خو ښځې نشي کولی او نه یې کوي ځان له ځان له پخلی او کنه ته وایي چې اوس دې سره به شریک کو نو هسې نه چې اوس د ده د دې اوړو نه یا د دې نورو ځونه زما دې ته راوړي چې ته زیاتې ونه شي نو دا پکې بل مشکل دی هغه پکې مشکل دنیوي شو دا پکې مشکل دینی شوخه فی دنیا والآخره په دې مناسبت وې دغلته او دې پسې دا ذکر اوړو چې یو کې د دنیا نقصان دی او بل کې د دین نقصان دی دا به څه کوي نو الله وی و ان تخالطوم فی اخوانکم مړه کو خلطه لري وسره وکړله که نه شراکت نو خو ستا ورور دی که نه نو درونو خو یو بل ته اوړي راوړي عفو کوی که نه یو بل ته داسې ښایسته دین ګوره بعضې دې نه غلطه فایده اخلي هغه وی راشه مړه شریک به کو الله خواسې مې اجازت ورکړی دی که نه او چې شریک وکړم د ده دا به خورو خپلې ته به ګورو نو الله فرمایي چې د یتیم څوک نشته نو زه خو یې یم کنه والله یعلم المفسد من المصلح الله ته پته ده چې مفسد څوک دی او مصلح څوک دی مفسد معنی څوک شو دغه فسادي چې د یتیم مال په دې طریقه خوري او مصلح خو دغه بیان شوه چې صرف د دې د وجه شراکت کړی چې اوس تکلیف دی کور کې ځان له اخلی پخلی ګران دی انور کوشش کوي چې د ده مال مونږ ته روان وړي دې ته مصلح وي نو دی ورپسې بیا تخویف راوړو چې هلکه د رخصت نه غلطه فایده ولې اخلی نو دا تخویف دی ولو شاء الله لاعنتکم کو چرې خوښه وې د الله نو تاسو به تکلیف کې اچولی وی نو دا رخصت نه غلطه فایده ما اخله حاصل بدای تکلیف کې اچول دا چې ته ویلو چې بالکل خلطه به نه کوي دغه به ځان لپخې او خپل به ځان لپخې نو داسې خو ونه کړل که نه نو چې داسې ونه کړل ته ولې غلطه فایده اخلی د رخصت نه عانت به وروستو راشي زنا ته م وي دلته په معنی د مطلقې تکلیف دی خو دا ډېر تکلیف ته وي عربي کې عانت به دې ته وي
چې اکثر دا لاس پې جماعت شي کنه، نو چې ناپوهه ډاکټر او حکیم لې اوسي هغه بې ځایه ورولي، پټې مټې ته تو کی، نو چې هډوکي ورشي او پټې ته پرانځي چې وی ګورل کدا غلط ورغلې دی. اوس څوک وي دا اوس دوباره ماته ونو خو نامخکې خو اتفاقیات وي که نه، پای خو سړی خوږ شي خو دومره خو نه خوږېږي. ادا ولې بیا ماتی نو چې بیا ماتی نو دی چې کمی چغې ویخه دی ته اصل کې عانت ویخه. نو حاصل معنی چې سخت تکلیف که بیا اچولی ویخ. ان الله عزیز حکیم، بشک الله دی زورور او حکمتونو والا. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، دام دغ سره متعلق دي، لعلكم تتفكرون في الدنيا والاخره. د دنیا او اخرت کارونو کې سوچ کاوه. نو دا وسره څنګه لګیا هوا پرون به ته حدیث وروړه کنه ښه حدیث کې وایي دا دنیا او د دې مزه او د دې سر سره خزره الدنیا كلها متاع. دنیا خو ټول دا د فیدی سامان دی، خو په دې کې د ټول نه خیسته شی چې دی که نه، نو دا ښځه ده. هلته ورسره بیا قید ولګو المرأة الصالحة، خاص کر هغه ښځه چې هغه نیکه بیبی وي که نه، بس د دنیا مزې دی واغستلې. نو دی ورپسې په دې مناسبت روړو چې تو تفکرونه فی الدنیا والآخرة، خزه چې کین او دې کېم د دنیا او د آخرت سوچ کا واخه. حدیث کې بیا څلورو قسمو ته منقسم کړلته، معنی دا درې دنیایي دی او یو پکې دینی دی. عادت هم داسې اوس هم دغسې دی چې وي تنكح المرأة لأربع، لمالها وجمالها وحسبها ولدينها. څوک دې د وجه کوي چې مړه مالدار او مالدار سړي لور ده که نه، او سر ډېر لوی جهیز به سر راشي، او که بالفرض سبا مې ضرورت وي نو بس خر راکوي که نه. نو د دنیا د وجه نه د یو ښځې سر نکاح وکړي، د اول ذکر وړو چې دا کار خلک ډېر کوي. دویمې راوړلې جمالې، ها چې یو ښځه ښایسته ده نو سړی مړه مال مال او نصب ته مګور او بس خیسته ده، ښایست د وجه کو، نو دا هم دنیا ده که نه. دریم حسبها، اوچت نصب دی نو دی وایي دې ته مګوره، مال شته خو نشته دی، ښایست شته خو نشته، خو نصب یې اوچت دی، نو دا کومه. او سلورم وی مړه دیندار ده، په نور څه کوي، بس دیندار ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل فاصفر بذات الدین، دا یو ته دعا وکړه. نو لکه سړی چې وعدو کې خلک ورځي مبارکه اله کړه، دې خوشحاله شي چې څوک ورنه کړي، نو هغه ته ویل کولې ما سره دښمني کوي، اډو مبارکي دې رانه کړه، ولې ته زما په وعده خپه یې سخه. نو که ته په دې خوشحالېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکی راکی، نو دیندار او کا حفظ فر بذات الدین، دیو ته دعا وکړه چې ذات الدین والا خزه تا اختیار کړه او دا غي سر دی وعده وکړه نو کامیاب شي. دا رسول سم دعا د ته مخ نه کړی ده. دی ته وی فی الدنیا والآخرة، تتفکرون فی الدنیا والآخرة. نو په هغه مناسبت وروړو چې دا دنیا کې د ټولو نه قبیح شی خو شرک او کفر دی کنه، نو چې کومه ښځه مشرکه ده کنه، نو که دا ښایسته هم ده، معلوم ورسره ډیر دی او نصب یې هم ډیر اوچت دی، خو دې سره به نکاح نه کوي. دا بعضې مسائل ستا یې فکر ته پرېږي چې ته فکر کوه، او بعضې هسې نه چې ته فکر دې خطا شي راشه مونږ یې درته وایو، دا د هغې باب نه دی. نو دې وجه نه صراحتن نهي وکړه چې داسې به نه کوي. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، دا اټل فیصله ده شرعي چې یو سړی مسلمان دی
نو د مشرکی خځ سره نکاح نه کیږي. یو استثناء ده روستو با سوره مائده کې راوړي. مشرکه خځه ده نو چې هر څه ده نکاح به سره نه کوي، غایا حتی یؤمننا، تر دې چې دی ایمان وړي. چې ایمان وړو بس بیا سره کوه، سبا کې نشته دی. د دې تقابل ګوره، او دې د پاره وی چې دا نهي ګوره تحریمي ده، دا اسې تنزیهي نه ده، دا تقابل په دې مناسبت راوړي. ښه، ولا امة مؤمنة خير من مشركة. نو معنی وینځه کې خو نه نصب شته نو سره مال شته کنه. خامخا هغه وینځه خو چې مؤمنه ده، دا غوره دغه مشرک نه چې حرم ده او خیستم ده او مالوم و سره ده. اصل چې خو ایمان ده کنه، د ایمان په دولت باندې مال مال ده. نو دا په نکاح واخله. ولو اعجبتكم، اگر کو دا مشرک خزا تاسو را په تعجب کې اچي چې ډېره ښایسته ده، نسب ډېر اوچت دی، مال وسره ډېر دی، دا ټول پرېږده، دین له اعتبار ورکه. اوس جانب مخالف ته بولم، وګوره ورکړه راکړه دواړه ناروا دي په دې باب کې. ولا تنكحوا المشركين، مشرکانو سړو ته به خپله لور خور هم نه ورکې، نه به د هغې کې او نه به ته ورکې. حتی یؤمنو، تر دې چې دی ایمان وړي. دی دا بل جانب شو، او دی کې د سره استثناء نشته دی. دلته هم دغه تقابل ذکر کوي. ولا عبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم، خامخام رئی مومن آقا غوره ده ده دغی مشرک نه. اگر کو تاسولا تعجب کیا چی داغ حسن و داغ مال دولت نصاب دا، ولی اللہوی زکا چی مآل تے لک سو چکا خوا دا ده مشرک سڑی یا خز سر چی دی رشتہ اکھلا ناب دی خپل شر ترا بلی آخرت بدل ټول تباہ کی کنه. او مومن سره چې تعلق ساتو نو کو ایمان ته دی نه رابلی، نو شرک ته خو دی نه رابلی کم از کم کنه. دې ته وی تفکرون فی الدنیا والآخرة. وی اولائک یدعون الی النار، دا کسان دعوت ورکی ور طرف ته. مکه موږ علاقی سبب مسبب والا اور ته دعوت ورکی، معنی اسباب دو دخول دو جهنم دو اور ته چا سره شرک او کفر. اداغی مقابل کې چې دا مومن سړی یا خزی سره دی تعلق جوړ کو کنه د نکاح، نو الله وی دا داسې شو چې دا لري زما خبرو منلو زه دعوت درکوم. والله یدعو الی الجنة والمغفرة، الله دعوت ورکی جنت طرف تا او بخنی طرف تا. بی اذنی ہی معنی بی احکامی ہی، تا اذن پا منہ دا احکام ہوگا، ذکر داور پسی عطف تفسیر کہا یا دا اذن دا پار تفسیر شو. ویبینو آیاتی لناس، اوازی اکی اخپل احکامات دا خلق دا پوی دا پارا، لعلهم یتذکرون، دا پار دی چی دیتی نصیت واخلی. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، چونکہ خبر اس دن نکاح نہ شروع ہو لنو خدا اور پہ سمد سی پہ دے مناسبات رو لو چوی پلیتے دی، نو پلیتے دو قسم دی، یو ظاہری دا او بل باطنی دا. نو باطنی پلیتی دا کا بیان کرلا چې خزه چار سمرا خیستا دا کنا خو چې مشرک ده نو نیز دیکھے گی بودا. نو بیاوی خزا کو ظاہری عرشم را خیستا دا کنا او پاک اصا کدا کپڑی خیستا چولی خوی گورو چا تا حیزی نہیں خوا، نو منکو حد دا خو چی حیزی را غلی نو دا بل گندگی دلتا بنا نیز دیکھے گی خوا، ربطی و سر دا جوڑ کا خوا.
دا دوه قسمه ګندګۍ ذکر کړي، یو ظاهری ده بل باطنی ده. تپوس کې دستانه په بار د حیض کې چیرې یو زنانه ته حیض راغې نو دې وخت کې نږدې کېدل څه حکم لري؟ ادا مسله یو خود دلته ربط هم دغه طریقې سره، خو هلته دا انشوار چې نو مخکې مونږ وی دا خو د دغه یهودیانو په مذهب اکثر مسایل به هغې نه تپوسل، د هغې یو بل سره حلف شوی. یهودیانو مذهب دې کې دا و چې دا خو اوس وی مونږ د ښځو حقوق غواړو که نه، ظالمانو تاسو خپل مذهب وګورئ، تاسو ښځو سره څه کول؟ نو چې د ښځې به حیض شروع شو که نه، کوټه کې به یې نه پرېښودله، کور کې به یې له ځان له ځای جوړ کړی و او هلته به یې کینولی وای، مونږ سره به ناسته پاسته هم نه کوي، خوراک سکاک هر څه یې ولې جدا کړي وو. لکه دا اوس چترال کې هغه یو دره کې دغسې دي که نه، دا عادات اوس هم پکې دي. حدیث کی راضی لم یجامعوها ولم یواکلوها، یو ځای به ورسره ناسته پاسته هم نه کوله او نه به ورسره خوراک سکاک کوه. نو صحابه کرامو په دغه مناسبت تپوس کو چې جی حکم اسلامي هم هغه دی او کنه دلته موږ ته څه نوی حکم کوي؟ نو په دغه مناسبت باندې دواړو آیتونو کې دا مسئله پوره واضح کوي چې حکم اسلامي څه دی او هغه خلکو چې دا مسئله واورېدل که نه، ته ګوره وایي زموږ د دین بېخکندي وکړله، زموږ د دین هره مسئله ختم کړله. دا نساؤکم حرث لکم په دغه مناسبت راغی چې دا دې مناسبت سره هغې یو بله مسئله وه. اصل کې مسائل هم دوه وي، حاصل د دواړو دارې چې د هغې مذهب کې چې د دې متعلق څه وو هغه ټول ختم کړل، چې دا غلطې خبرې دي، دا دی غلط مشهور کړي، دا په دین د یهودیت کې هم دغسې نه وه. نو قل تو ته ووایه په جواب کې چې هو اذن، دا ګورې پلیتي ده، از دلته په معنی د پلیتۍ او نجاست دی، ګندګي ده، نو دې ته مه نږدې کېږه. نو اوس پرې تفصیل کوي، لکه بعضې مسائل او په اجمال نه خلاصیږي که نه، تفصیل غواړي او تفصیل دې وجه نه کوي چې هلته یهودیان دا خو د هغې مذهب و، انشوار په هغې روان و، دې وجه نه اجمال سره کار نه کوي، تفصیل روړي. فاعتزل النساء فی المحیض، ډډه کوي د زنانو نه په حالت د حیض کې. بیا مزید وای دا ښیي چې ګورې دا نهی چې ده تنزیهي نه ده، دا ګورې تحریمي ده، دا کار دې حرام وکړه. نو بیا دوباره بیا وای ولا تقربوهن حتى يطهرن، نه به نږدې کېږئ دې ته تر دې چې دي پاکې شي. نو دلته کې مخفف راوړو که نه، نو هغه سپکه پاکي ته مراد شوله، یو قسم پاکي. نو دا پاکي څه شوله؟ د حیض نه چې حیض ختم شو دی ولا غایه راوړله. نو اوس نږدې کېږم وایي نه، لږ صبر نور وکړه. فاذا تطهرنا، دلته اوس سم مشدد کړه. نو دا د ټولو آیتونو دغه ولا تنکیونه شروع د ټولو علت بیان شوه، چې سمه پاکه شوله که نه. نو وروسته به یو قاعده سوره نور کې ذکر کی چې و الطیبات للطیبین، ته پاک سړی نو چې دا ته سمه پاکه شو نو اوس ورته نږدې کېږه، هغې قاعدې ته مې اشاره شوله. پس کله چې دی ښه پاکې شي که نه، معنې حیض هم ختم شو او غسل هم راغی، نو فاتوهن من حیث امرکم الله. دته اتیان بیا هغه امر مخکې مونږ د اباحت دپاره دی که نه، امر للاباحه چې ورته ویښ.
پس راتل کوي دي تا د اغه زینا چې الله حکم کړی تاسو ته معنی الله چې د کوم دی حکم کړی هغه ورپسې ویم او احادیثو کې د هغې پوره وضاحت کړی دی د دې قوانینو فایده وګوره ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين چونکی دو قسم خزه دو قسم سړي ذکر شو دی وجنه دلته جملې هم دوه راوړي چې اولانه پاکي په سرازي د مشرکی خزه او د مشرک سړي وي په توبه راځي او په غسل نه راځي کنه مشرک سړي چې هر څومره ولام بیا خو په شرک دي نه کنه هغه د ذخیره دی وی هغه ته وایي چې توبه وباسه هله به د پاکي راځي او دې بلې ته وایي ځان ښه پاک کا غسل وکړه نو هله به د پاکي راځي دا پاکي دوه قسمه شوله یو باطني پاکي او یو ظاهري پاکي لکه څنګه چې نجاستونه دوه قسمو بېشکه الله مینه کوي د هغه کسانو سره چې توبې وکړونکي دي او مینه کوي د هغه کسانو سره چې ځان ښه پاکوونکي دي دواړه مامور به احکامات او د دواړو فضیلت هم پکې بیان کړه دلته پکې مسله دا راغله چې دا من حیث امرکم الله نو ځکه الله کوم ځای ویلي دی نو موږ یو حدیث کې ویلي دا حدیث هم د الله حکم دی کنه خو الله وایي چې هغه درته نشي معلومې دی او ته په حدیثو نه پوهېږي ما حدیثو کتاب نشته اوس څه وکړمه وایي راشه زه به یې ته ووایم نساؤکم حرث لکم دا بیبیان استاسو چی دی نو دا پلٹی دی استاسو کنه تشبیهات مخ کی مونگه مختلف وجوه پا بنا باندی آلتوی لباس تی دلتوی حرس تی او پا یو معنا باندی تشبیه او دا پا بلا معنا تشبیه دخ نو حرس نا مراد سره موزع الحرس پٹی چی وطوی نو دا بیبیان استاسو دا پلٹی دی استاسو نو کار پا که کوا کنه کر کله چې وته وي دا پکې کاوه نو په دې غوړ سره پوېږي نو قرآن ډېر مؤدبانه لحاظ سره لګیا دی کنه نو نور تصریحات نه کوي خو چې سړی کې عقل وي په دې پوېږي چې موزه ول حرس شه دې کرل کم ځای کیږي ښا په دې غوړ سره پوېږي کنه په دغه مناسبت باندې دلته احادیث هم ډېر زیات دي او څوک چې د دغه بل ځای ته راتلل کوي کنه چې هغه زیم د کر نه دی قرآن نه هم خلاف وکړو او حدیث کې بیا مزید تصریح وکړله هلته یو سره ووې چې ان الله لا یستحی من الحق الله حیا نه کوي د حق بیانولو نه نو بیا وفرمیل لا تاتو النساء فی ادبارهن مشهور روایت مسند حمید هم راوړی نور هم راوړی دی دته یو وهم بازو ته شی وخ او وهم اصل کې دی پاس ځای نه وشو وهم له څه وجه م نه خو بس خطایي خو انسان له ده نو څه کوي او سره علما دي خطا شي نو هلته وویل فاتوهن من حیث امرکم الله نو دې ځای نه اصل کې دی خطا شه چرې حیثو دا خو مکان د پر راځي او عام دی وعلیکم رسوه نساؤکم حرس لکم کنه خو دې ته نه ګوري دې وجنا علما په آدابو د استدلال او د فتوی کې دا بار بار تاکیدات کوي چې فتوا ورکه یا یو مسله روباسي نو د نس چې یو دیو کته دین به نه روباسي دا به وګوري چې آیا د دې مسلې متعلق نور نصوص هم شته او کو نشته لري علاوه به استدلال کې او فتوا به دی ورکه کنی د یو ناس نه بنه ورکه دغه مثال چی خا چې هغه وی حیسو خو مکانی دی ا بس چې کوم ځای ته راتله وکړو نو دا مامور به کې داخل دی خو یو ورپسې مو ګور کنه نساؤکم حرسلم حرسلکم ویلخ او فاتوه حرسکم پس راتل کوي حرسکم باندې موزه حرسکم دومره وضاحت وکړه ان شئتم
نو بل وها متدیز نو شخه چی جی انا شیتم معنی کیف شیتم کیفیتم ته مراد دے او بیا پکې دغه وهم دے چی جی انا کله د عموم د مقام مقام د پارم راضی مکان د پارم راضی مقام کیم عموم وی مکان کیم عموم وی وقت کی کیفیت کیم عموم وی نو دا په دویم وهم دے همغه دا وهم لے سبب ذکر نشته او نه په دی وهم معذور دي چې د تخوی وسر تسری ذکر کړ چې نساو کوم حرس لکم فاتو حرس کوم کنه احادیث کې بیا ډیر وضاحت کړی دی خو انسان دی خدای ولا شتاریخ شته ډیر علما دغه سي اقوال کړی دي بعضی قمه خلوی دا اختلافی دا لکه قرآن و حدیث کی و مسئله ذکر چی عقید تا اختلافی وی خواه دا عالم قول سرخ و مسئله نی اختلافی کی گی خواه ابتدا کی متا دا امام ترمیزی سنیع ذکر کر لکنه نا عبداللہ ابن عمر تا دا غصی و قول منصوب دے چا غم دا قول کرو خو خپلا محدثین و بعضی مفسرین هم دا اغا روایت بیا را نقل کرده چه اغا خدا ویلی دی اغا خپل دا حرمت روایت را نقل کرده دی او بعضی قمقل دی امام بخاری پسی خبر چگور دا روایت را نقل کرده هلکا اغا روایت را نقل کرده او اغا که دوم را حیاده چه تصریب نده کرده گی کنایاتو سر را نقل کرده دی نو دا محدثین و دا روایت را نقل کرده دی نو بازی وی داد عبداللہ ابن عمر شاگرد نافع عظیم شخصیتو خود دلتا پا دی نسبت کیا خطا شوئے دے دا قول اگر نو کرے خود دی خطا شوئے دے زکر ما توی دا اگر نخپل روایت را نقل دے دا دی دا حرمت متعلق نو دا ندا بخاری گنا دا زکر اگر روایت را نقل کی او ندا عبداللہ ابن عمر ورستو چته یو راوی خطا شوه دی په نسبت کې نو دغه نسبت عبدالله ابن عمر ته کړی دی هلته بیا شو راحو د بخاری ابن حجر رحم الله او عمدة القاری او نور ډیر تفصیل بیا کړی دی چې دا قول دا هغه نه دی دا هسې هغه ته منسوب شوی دی نو بیا هغه زړه مسله بیا راوړي چې نزدیکات خو کې نیوازه ده شهوت رانه نیت مکوا چیر شهوت پورا کمو و قدیمو لی انفوسی کن مخی نلیگه دخبلو زانونو ده پارا تفصیل التا مگو کو معنی ده نیت پا که کوای چه اللہ پاک ما تا پا دین ازدیکت نیک صالح بچه را کی خواه نکو فصل ده کنه زمیدار چه فصل کرن نسل کری خواه نیده سو تم کوا کنه خواه بے تقوا روڑا چھو گرد تم تقوا چھے دا با ملحوظ خاطر ساتے خدا تقوا دا انتا مخی مگو صحابو تعجبو کو چوی دا سنگا تقوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا قیاسی جلی سر واضح حق للخ چا دا ہم دا دین کار دے کنا نو یارا کمی دا لانا اپو اشای چھتا سو اللہ سر مخامخ کی دون کے و بشیر المومنین زیر ورک مومنانو تا معنی مومن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عجبا لحال المومن خواہ دا مومن پا دی حال تعجب دی خپلی مزید اللہ سوابون مور کئی خواہ دا و بشر المومنین دلتا دا غمانش اللہ